الله جل جلاله د خپل قدرتونو نخي ذکر کوي او فرمای اولم يروا آیا دوی نبوري دوی نویني الى الطير دا مرغان فوقهم د دوی د پاسه صافاتن چې وزره خبرون کی دي وزره خبروي و يقبضن او برتي راغونډي وزره خبري او برتي راغونډي ما يمسكهن الا الرحمن ننی سی دوی لره په دې هوا کې مگر رحمان ذات ندی را ټینګې کړي دوی لره مگر چا را ټینګې کړي دي هغه لوی رب را ټینګې کړي دي دا د الله له قدرتونو څخه ده انه بكل شيء بصير په تحقیق سره همدغه الله په هر څه باندې لیدونکی ده د هر څه لیدونکی ده دوستان وګورئ دا الله قدرت یو مرغه ده الوزي په هوا کې دا څوک ټینګوي له راغورځېدو نه ځمکې ته نه راغورځېږي په هوا باندې پاتې ده په هوا باندې وزرې خپروي دا قدرت ورته الله ورکړی که د الله قدرت نه وي په هېڅ وجه دا نشي جګېدلی الله جل جلاله ورته دا طاقت ورکړی ده چې دی کله وزرې غونډې هم کې بیا هم په هوا کې پاتې ده که خپري کې بیا هم په هوا کې پاتې ده نو دا د الله د لویو قدرتونو څخه ده یعنې دوی باید دغه مرغه ته وګوري له دې نه عبرت واخلي چې آخر دا په کوم قدرت باندې پورته لاړ مونږ انسانان لوی لوی انسانان یو عقل لرو خو مونږ نشو الوتلی وړوکی مرغه هغه الوزي دوی ته دا طاقت او قدرت چا ورکړی دا ورته الله ورکړی نو الله فرمایي چې دوی باید وګوري دوی باید وګوري د عقل خاوندان دې مرغانو ته چې چا دوی په دې هوا کې را زړولي دي بغیر له دې نه چې وغورځېږي هیڅ کوم طاقت بل نشته بغیر د الله جل جلاله نه نو انشاءالله په دې هیله چې تاسو به زموږ سره دا آیتونه یادوئ او ترجمه هم انشاءالله ډیره په اسانه ډول سره مونږ کوو او انشاءالله ډیر ګټور به تمام شوي تاسو ته الله جل جلاله نور هم توفیق درکړي